السلام علیکم خو ګوملګرو چرته تاسو هم غواړئ چې د مسېنجر ډېلېټ شوی مېسجونه وګورئ نو دا ویډیو تر اخیره پورې ضرور وګورئ په نن ویډیو کې تاسو ته دغه طریقه درخایم چې تاسو څنګه کولای شئ چې تاسو څنګه مسېنجر باندې میسج وکي او هغه تاسو نه واپس ډېلېټ کی او هغه تاسو ډیر زیات په اسانه طریقه باندې په خپل موبایل کې واپس وګورئ نو دغه طریقه به تاسو څنګه په خپل موبایل کې کوئ د لپاره بس هم تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن انسټال کوئ چې کله هم تاسو څوک بیا میسج کوي نو دغه تاسو ټول میسجونه به تاسو هم دغه اپلیکیشن ته هم راځي نو که تاسو څوک مسېنجر باندې دغه میسجونه ډیلیټ هم کی او بیا به هم په دې اپلیکیشن کې تاسو سره دلته شو کیږي او تاسو هغه ټول میسجونه کتلی شئ چې څه هم هغه تاسو ته رالیږلي وي او واپس ډیلیټ کړي وي که هغه په واټسپ باندې وي که هغه مسېنجر باندې وي که هغه په انسټاګرام باندې وي هر یو اپلیکیشن چې کوم دی تاسو ورته سلیکټ کولی شئ او هغه ټول میسجونه بلته تاسو سره شو کوي نو تاسو د هر چا ډیلیټ شوي میسجونه دلته ډېر زیات په اسانه طریقه باندې کتلی شئ نو دا به تاسو څنګه کوئ دې لپاره کومه طریقه ده کوم اپلیکیشن دی دغه ټوله طریقه بیګو سټیپ بای سټیپ تاسو ته ښایم ور دې نه مخکې تر څو ورته تاسو زموږ چینل ټکن کړئ پښتونې سبسکرایب کړئ دا ضرور سبسکرایب چې زمونږ راتلونکي هر ویډیو به تاسو ته په ټایم باندې دررسي نو زه محسن شاهي تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل لازم چې ویډیو شروع کو نو ټول نو مخکې نه که تاسو غواړئ چې په خپل موبایل کې دا طریقه وکړئ د هغې لپاره به تاسو په خپل موبایل کې دا اپلیکیشن انسټال کوئ د دې لینک په یوټیوب کې تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي او کوم ملګري چې زموږ دا ویډیو په فیسبوک کې ګوري د دې ویډیو د پاسه به هم تاسو ته لینک میلاو شي او دې ویډیو په کمنټ کې به هم تاسو ته لینک میلاو شي د هغې نه به تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ کله چې هم تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړو بیا به څوک سمپل دا به دغه رقم اوپن کړئ کله چې هم تاسو اوپن کړئ پسته پر به تاسو کې د ټیک باندې نشانو کړئ کله چې هم تاسو ټیک باندې نشانو کې په کنټینیو باندې بلاند کلک کړئ بیا به تاسو کې په انیبل پرمیشن باندې به کلک کړئ کوم تاسو لاندې آپشن درکړئ سمپل کله چې هم تاسو دغه باندې کلک کړئ تاسو ورته دی اپلیکیشن ته پرمیشن ورکړئ په خپل موبایل کې ډیر زیات په اسانه طریقه باندې دا ټول سیټنګ به تاسو ردیو کړئ بیا به څوک دغه به بیک کړئ بس بیا په کنټینیو باندې کلک کړئ بیا به څوک انیبل پرمیشن باندې به بیا کلک کړئ دا څومره پرمیشن چې دا به ټول تاسو الاو کړئ نو دا اپلیکیشن به تاسو سره اوپن شي بیا دلته تاسو تخکاری څومره اپلیکیشنو مطلب که تاسو غواړئ چې د دې ټولو میسجونو د کوم دینه هغه سبا دی اپلیکیشن کې ریسیو کما که هغه تاسو مسېنجر سلیکټ کوئ که هغه تاسو واتس اپ سلیکټ کوئ بس سمپل تم مسېنجر سلیکټ کما تاسو تخکاری باندې کې مسېنجر سلیکټ کوئ بیا به تاسو ته سو کما په کنټینیو باندې به کلک کوم کله چې هم کنټینیو باندې کلک کوم نو تاسو تخکاری دلته زما سره مسېنجر راغلو و چې ماته څومره میسجونه په مسېنجر باندې راځي نو هغه ټول میسجونه ماته دلته هم راځي نو چې اوس مطلب ماته څوک میسج وکي هغه مانه واپس ډیلیټ کی خو دې اپلیکیشن کې بدن هغه ټول ریکارډ وي هغه ټول میسجونه وبکی وي نو زه ډیر زیات فاسانه در کوم نه هغه میسجونه دلته کتلی شم بل دې اپلیکیشن کمال دار کته تاسو غواړئ چې تاسو د یو چا میسجونه وګورئ خو هغه ته پته ونه لګي نو تاسو په دې اپلیکیشن کې دنه دغه میسجونه وګورئ هغه ته بالکل پته نه لګي په مسېنجر باندې زما میسجونه چا کتلی دي کنه دي که بیا تاسو غواړئ چې په دې کې واتس اپ هم اډ کړئ یا نور اپلیکیشن انسټاګرام تاسو په سمپل د بری سیټینګ باندې کلیک کړئ تاسو له آپشن در کړئ سلیکټ اف تاسو ته کاری دلته سمره په دې باندې کلیک کړئ کله چې تاسو په دې باندې کلیک کړئ بریک تاسو نور اپلیکیشن هم سلیکټ کولای شي مطلب تاسو په واتس اپ سلیکټ کوئ په واتس اپ چې به کله هم تاسو میسج وکړئ تاسو نو واپس ډیلیټ کی نو هغه به تاسو بیا دلته ډیر زیات پسند تر غوښنه کتل شي تاسو ته کاری مې په واتس اپ هم سلیکټ کا بیا ته لاندې تاسو غواړئ چې دا ټول میسجونه په یو کلیک باندې واپس ډیلیټ کی مکمل دا اپلیکیشن صفا کی هغه را بار سیمپل ته آپشن تاسو در کلیک کلیئر میسجز نو تاسو ټول میسجونه په یو کلیک باندې ډیلیټ شي او تاسو ته چې څومره میسجونه اوس راځي هغه به ټول تاسو سره دلته شو کی که تاسو نو ډیلیټ هم کی او بیا به هم هغه میسجونه تاسو سره دلته شو کی نو ډیر زیات د کمال سره نه خو ګمل ګرو په دغه طریقه باندې تاسو کولای شئ چې د هر چا د مسېنجر ډیلیټ شوی میسجونه وګورئ په دغه طریقه باندې ډیر زیات په اسانه طریقه باندې ورسره واتس اپ میسجونه چې کوم دي هم تاسو کتلی شئ نو امید لرم تاسو په دا ویډیو خوښ وي که ویډیو خوښ وي د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ چې هغه ته هم سپایده واخلي او موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان.